बांधे न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। कल ज़हन के दई जुल्म नहीं की, जब अमनी जब तो ये मुसलमान कतल ये मुसलमान हक अगस्तल द मुसलमान सर धोखा कवल दो नंबरी कवल दा बसन गई चीन के मुदार आलो न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। अल्लाह जी मुझे होता है अमर गड़ा मुस्तहज़र क्यों नबी रे सलात व सलाम अमर डेढ़ याद है मर डेढ़ याद है दाल इज्जतुन और ख्वाहिशात मातउन के दे बल यो हदीस पाक के राजी अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला होना मनकूल दी चे नबी अलैहि सलाम फरमाई इन्नल्लाह लयुमली लिज़्ज़ालिम अल्लाह जालिम ता मोहलत वर्की मुंगो तासु विनु kana ډېर خلک دا اعتراض کی دا سي دا منکرین حدیث او چې د دین نه لګ دا لري او دا چې کوم خلک په ایتیست قسم خلک دي د ایتیزم نه متاثر خلک یا د تشکیک په نظریه کې مبتلا خلک دا ډېر زیات دینن مسلمانانو کې ملاويږي خبر ني د ایتیزم نه متاثر شي هغه خپل دعوت چلی د میډیا په ذریعہ د پرنٹ میډیا په ذریعہ د سوشل میډیا په ذریعہ د الکترونیک میډیا په ذریعہ دغه ایتیس خپل تحریکونه چلی هغه دا پلان کې دونه ظالم دي ته الله سنوي ماته به وي زه نوجوان تن تور لمداغه هغه ترتیب داسې و چې د وړو وړو ماشومانو بچو به حیا کول لو ماشومان بچیزی او بربند فلمونه وته چی جنہ کې پکې وته چی دا د روزګارو مونږ خو دا نه مخصوصو تاسو د یو پټ طریقې سره چې په بعض ځایونو کې کېنه مونږ وایو دا زموږ ذمہ داری نشته واړه بچی د اتو کالو بچی زما اوستا چې دغه شیزونه وګوري د دې بچی نه مته د خیر توقع کې واسه یو خلوڑ تباشو دی پپڑو راٹنگا و قسم پا اللہ کا راٹنگ شو دی با سبا دا مور سر بد پیلی کئی دی با سبا دا خور سر بد پیلی کئی دی با سر محترم مشرانو لک تالله نه یره پکار ده زمونږ نوی نسل ډیر تباه شو دي چې ګوري پاغې کې بیا هغه شیرونه بدلته نه کوي لکه هر مسلمان ته خپله ذمہ داري پیژندل پکار دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللہ ظالم تا مہلت ور کئی دغه قسم خلق وی چې ظلم کئی ته دعوت ور کی هغه وی الله پلان کی ظالم ته وګونو کو په عالمی سطح باندې ظلم کئی تډیرو خلقو د انکم سورسز داری چې زما استاد بچی حیا ختم کی دا د انکم سورس ته دی معاشره کې بیا د امن توقع دی معاشره کې بیا د اخوت او د رورولې خورولې دا خبر به ختم شي دا به یورپ شي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان الله لیملی للظالم اللہ ظالم ته مهلت ورکي اللہ مهلت ورکی فاذا اخذه چکل بیا دا ظالم را ټینګي او دا ظالم را نسی لم یفلته بیچارم پریدی نه به نه پریدی زکا اللہ تبارک وتعالی فرمای ان بطش ربک لشدید استاد رب غریب دا ډیر زیات سخت دی
اللہ فرمائی و املی لهم زم مهلت ورکوم دے خلقو تا کہ خڑ یخ کے ظلم موکے گناہونا موکے بے حیائی موکے. اللہ فرمائی چرا ٹینگ کم زما لیول بیا ډیر مضبوط دی گوری خواہ بیا پیزا هم یجعرون بیا بلدی جی دا غویانو غنتا خلی بیا بولد دخلاسی لارنی ظلم قتل و غارت دا بختمی کی پدی سارا چی دا اللہ نخویر پڑی کی کنا کتوی اللہ دا سی ہوئی اللہ دا سی ہوئی اللہ رانا خپنشی ان پیغمبر دا سی فرمائی لی دمو خو سوچ پذین ہے دمو خو ذہنونو کی بل بل سے دن نشیوی کنا دا اولی بی حیائی پا غروج سر دی. معاذ رضی اللہ عنہ نے روایت تھی اویز نبی علیہ السلام علیہ گلم یمن تے لے گل نبی علیہ السلام بچکلا سملگری راسی لے گل سمین سے پورے بہت سارا پیادہ روان وسیعتوں میں بہت اوکر اور پیرے دا معاذ رضی اللہ عنہ لے گلو وطے معاذ کہ دیشی طرح زیو زبیہ نہیں ملاقات دنشی زمان قبر تراشی معاذ رہو دیو جاتو جڑل معاذ رضی اللہ عنہ تو نبی علیہ السلام ہوئی کچھ دے خلق تلال شی لنبانی کہاو کا فدعوهم الى شہادت اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ چبل الہ نشتا او زدہ اللہ رسولم فَإِنْهُمْ أَتْوَاءُوا لِذَالِكَ کدیس تا دا خبر او منلا نبی خبر کا ندی نرستو لیکن جدا دی نی منلی یا رستو خبر فیدہ نور کئی چتویزا اللہ منم دا اللہ رسول منم بیا دینا پس فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ ابْتَرَزَ عَلَيْهِمْ 5 صلوات فی کل یوم و لیلہ 24 گھنٹے کی پنځه منځونه اللہ فرض کری پر مسلمان کدیو منل نو خبر کا چې الله زکات هم پرس کړي دا زکات به د مالدارانو راغونډيږي په فقراو باندې به تقسیمیږي کدا خبره نو منلا نو به پوي ک فإياك او دته وی فإياك وكرائم اموالهم اموال ته التبذي تو به زکات راغونډه داینا بیا بیت المال کی جمع کیږي بیا په حقدارو تقسیمیږي کدی دا خبره او منلا نو وګوره تبدی کی احتیاط کې فإياك وكرائم اموالهم تزان بیا دا عمده مال نو ساتا مطلب ہے ازنه چې تپکی بیا خو نایس نایسیز ګوره اته نه په زکات کې نام درمیانه رسول منکی اصله تا اختیارات حاصل شو غیستا خبر او منلا او دغه چا یو درمیانه ساروی دی غوادا بلا ټپټی پدا بلا خسر بدا د ډیرو روپو دا ته ته غوړو پکې راکې نه داسې باندې او بل خبره ولا داو کا واتق دعوت المظلوم دا دا قائنامدار خبري دا دا قیامت د ورځې پورې دا د رښتې دنیا تک چې چا دا جون کې راوسته او په امن او په سکون او چې دا نی کنه نه په جرګو امن راځي او نه په ګورنمنت سره امن په طریقې سره امن راځي ته الله او الله رسول نه مانی امن به الله راځي چې کم پړم بني دور کې راغلو سونه لړایانه سونه عداوتونه سونه بدنه سونه دشمنه قرآن راغی پیغمبر علیہ السلام تو وحی شروع شو امن راغی نبی علیہ السلام تو فرمائل واتق دعوت المظلوم دا یو مظلوم دا خیرون ازانو ستا مظلوم دا لخیرون کی کہ سوی سر ظلم شئی طور پر خاندانے کے سر مظلوم دا سر ظلم شئی طور پر ڈرانے کے چتا خیری والا انکی ازار دا تا انکی ذکر دی مظلوم او دا اللہ پمیس کے دا دا خیرو دا اللہ پمیس کے سپردہ نشتا دا ڈارک عرش مولا تزی دا مظلوم دا خیرو نزان ساتل